مباركي بدر تاوايا ما وستازا نكمرغا ديوي زار دلا امتيازا نكمرغا ديوي دير كار پوحال دي ديرو زالي نكمرغا ديوي زار دلا امتيازا نكمرغا ديوي جوني زوانا دي ديرو زالي نكمرغا ديوي زار دلا امتيازا نكمرغا ديوي پفکر ذکر دي طول نکڑالا سازا نكمرغا ديوي زار دلا امتيازا نكمرغا گرانو لیدن کو دا استاد نه دی دا خون کې دغه زام روزلې ما په ما باندې دا حق درلود چې زه ورته په ترنم کې شعر زمزمه کړم تاسو برانه نه خفه کېږئ ستاسو د اړیکو په انتظار یم ستاسو اړیکو ته سترګې په لار یم که د چا ورور یم که د چا پلار یم خو ستاسو خپل غریب همکار یم او ستاسو اړیکو ته په انتظار یم درنو آغلیو او ښاغلیو د پښتو ادبي ډیرې مینانو اباسین خو اباسین دی سم سمندر دی دریاب دی ملګری د قلم او د کتاب دی دی وای پسترغلو کې مې پرسو براشي پسترغلو کې مې پرسو براشي لمر چې راوخیږي نو خوب راشي ستا تصور هم غزونی وکړي ستا تصور هم غزونی وکړي او کله چې شپه په زلمي توب راشي او په ځان کې دغسې راټول ګرځم لکه په جنو پیغلتوب راشي او چې پسرلی په مایپر راواړي په اباسین کې زلمیتوب راشي چې پسرلی په مایپر راواړي په اباسین کې زلمیتوب راشي څه عجیبه شاعر دی شعر خو داسې یو شی دی چې له زړونو نه راوځي او بیا په زړونو نه نوځي شعر ډېر خوږ دی شعر جادو دی شعر ډېر سخت زړونه نرموي شعر او ادب لیکوالي دا ډېر ښه شی دی تاسو هم د کتاب او قلم سره مینه وکئ شعر ولیکئ نثر ولیکئ نظم ولیکئ چې وم لیکلو که نه بیا له موږ سره په پښتو ادبي ډېره کې ګډ کئ راسره شریک کئ زموږ لیدونکو سره زموږ ګرانو لیدونکو سره ګرانو لیدونکو اوس به درته د اباسین یوسفزي یو بل شعر وایم هغه وایي چاوی چې مین شما نو خات شما چاوی چې مین شما نو خات شما زه خو ستا په مینه کې برباد شما ما ډېرې تودې سړې لیدلې دي ما ډېرې تودې سړې لیدلې دي زه په تیندکونو کې وستاز شما ما ډېرې تودې سړې لیدلې دي زه په تیندکونو کې وستاز شما